السلام علیکم ناظرین دی محمد تیمور خان حضور نن ټنچی بازار په ویلوډیو میټ سره د یو ملګرا د میر ویخ سره خبرې کوي چې دای ضلع انتظامیه او ډبلیو ایس ایس بی چاره نسیم نه پر مطمئن ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بس جی خو ان شاء الله په مخه خبره مخه نه ډیر سایده بازار او سپویا کې دی نالی سپویا کې دی او میستر سی سب وخت بزه مزه بهواله شوی او یګنا بعد هغه برشي چې کیمو هغه پتر کړه دا بالکل شو انتظام ده. السلام شکریہ.